السلام علیکم ورونو، زیم عبدالرحمن دلر او برټک چینل ته تاسو ته راغلاس یا خوش آمدید وایم ورونو. څنګه چې وعده کړو په لسم تاریخ په ورونو مونږه د کورس شروع کوو د پیسو ګټلو د ټکنالوژي باره کې په پښتو کې د چینل ته تاسو به ټولې ویډیوګانې کتلی شي. هغه که څه د پیسو بر ګټلو باره کې که څه لیټسټ ټکنالوژي وي موبایلونه به زه دې نه وړاندې کوم، کوم موبایل ښه دی کوم خراب دی، نوي ماډلې چې راځي هغه په ټیلو ویډیو په شکل باندې ویډیو په دغه باندې به تاسو ته زخیم ورونو. تاسو به ټول سپیسیفیکیشن یا معلومات ښیم چې څنګه دا خلک ګوري چې شی دی، کوم یو موبایل واخلئ، کوم یو مه اخلئ، کوم دې کال ښه موبایل ده په دنیا کې ورونو. څومره چې نوي موبایلونه راځي دا په دې نه بعد یو ځل ته دا کوم ورونو. او ورسره سره ځوانانو لپاره یو ښه مصروفیت دی چې غواړي بیکاره نه شي او چا تعلیمونه کړي وي څه نا څه، غواړي انټرنیټ نه پیسې وګټي، هغې طریقې به ښه کورسونه جوړه ورونو. ښایسته ښایسته کورسونه به وي، اسانه به وي، ډېر اسانه، یعنی تاسو ته مشکل نشته چې څوک ووایي چې زه نه پوهېږم یا نشم، که تاسو ټول یې کولی شئ. صرف یو موبایل، انټرنیټ او که لیپټاپ ورسره ولرئ نو دا ښه خبره، دا به تاسو ته ضرورت وي. نور هم زه بیا په طریقو پوه کوم چې څنګه جوړ کړئ، څنګه چینل پکې جوړ کړئ او څنګه پیسې ته لاسته راوړو. یوټیوب، ټیک ټاک، فیسبوک، دې ټولو شیو نورونو فلحال دا ویډیو مونږ دې لپاره جوړو ورونو. چا سره چې آیفون موبایل وي دا خاص دا ویډیو هغې لپاره، دا ویډیو را روان دوه درې ویډیوګانې آیفون موبایل لپاره. که تاسو زما آیفون اوس لپاره ورونو وګورئ نو ډېر داسې په ښایسته شکل ما جوړ کړی. ګورئ دا ایکنونه زه داسې تاووم، صحیح شو، داسې مینو ته چاړم، ایکنونه خپل یو شکل خوري، یو مینو یو خاص سټایل لري، صحیح ده ورونو. ورسره سره دا لاندې که وګورئ شین دغه ما ورکړی دی بیکګراوند شاندې، هغې سره سره ګوره کوم نوټیفیکیشن چې ماته راغلي داسې ایکنونه خوځېږي، صحیح ده، یعنی باونس کوي. نو دا ټول دغه آیفون چې خپل سیټ اپ کوي جوړی دی ته جلی بریک وایي. دا به مونږ جلی بریک کوو په بله ویډیو کې، به جلی بریک طریقه زه تاسو ته ښایم آیفون به خپل جلی بریک کوي څنګه. کله چې تاسو آیفون جلی بریک کوي بیا به دغه اپلیکیشن دا پاس زیړ چې د سایډ اپ په نوم باندې دا به داسې خلاصیږي ورونو. اوس ما سره انټرنیټ ډیکټیویټ کړی دی، ما سایډ یانه به دا ټول شینه انسټالوي، بیا به زه تاسو ته ذره ذره طریقه ښیم چې څنګه به فعالوي او څنګه به دا کار کوي ورونو. نو که غواړئ چې خپل آیفون مو ښایسته لوک پیدا کړي، یعنې ښایسته ښکاره شي، ستاسو ساعت هم تېرې او ښایسته هم ښکاره شي او مزیدار وي، نو دا ویډیو او را روانې دوه درې ویډیوګانې د دې په ارتباط د دې په اړه وګورئ. دا ګورئ یو شین غونتې رنګ ورکړی شو نو ډېر ښه ښکاره کیږي. نو تاسو سره چا سره هم چې آیفونونه وي خپل آیفونونه زما د ویډیو سره کمپیر یا دغه یې کوي مقایسه کوي تاسو ته خپله اندازه لګیږي ورونو. ګوره زه داسې موبایل ته شړک ورکوم، دا د مایکونونه تاسو ګورئ ورونو، داسې ښکته پورته لاندې باندې غورځېږي. دا دې دپاره چې یو ساعت تېری وي، یو دغه وي، یو چاته پې ځان شو کوي چې مطلب زما آیفون دا شی نه لري، ستا یې نه لري ورونو. نو دا داسې عامې اپلیکیشنې نه دي چې دی د پلی سټور نه انسټال کړي او دا کار وکړي. دا جلی بریک ورته وایي، مکمل به موبایل جلی بریک کوي، هغې نه بعد به دا کار کوي. جلی بریک څنګه کیږي ورونو؟ دې طریقه به زه تاسو ته برا روان ویډیوګانې کې ټولو ښیم او دا اپلیکیشن یې څنګه کې انسټالیږي. نو چینل سبسکرایب مو هیر نه شي ورونو، سبسکرایب او دغه ویډیو هر یو ویډیو چې تاسو ګورئ چینل کې ډسکرپشن کې نورې خوښې ویډیوګانې ټکنالوژي باره کې هغه تاسو لایک کوئ. هر ویډیو چې تاسو لایک کوئ ویډیو به مخکې خبرېږي او خلکو ته به ډېره فایده رسیږي ورونو. او د دې نه بغیر د دې چینل باره کې یا دې چینل باندې به مونږ ټول په پښتو ژبه کې ټکنالوژي ویډیوګانې شیر کوو. هغه که څه د نیټورک لرننګ وي یا زده کړه وي، که څه د دې ټکنالوژي کورس باره کې وي چې فری پیسې څنګه د انټرنیټ نه لاسته راوړو، او ورسره سره که څه د موبایلو باره کې وي. زه موبایلونه هم دلته انباکس کوم، یعنی هر یو موبایل چې نوی ماډل راځي په ویډیو شکل به زه تاسو ته ښیم. او به ګورو چې کوم کوم موبایل نه ښه دي، کوم کې ښه ټکنالوژي استعمالوي، که سړی اخلي نو کوم موبایل واخلي. نو دا ویډیو ورونو رسنی لپاره همدومره وه. را روانې ویډیوګانې انشاءالله چې را روانې دي، چینل سبسکرایب مو هېر نه شي. والسلام.